د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د حکم پر اساس د لس وزارتونو لپاره نومان وزیران معرفي شول. د ولسمشرۍ ماڼۍ ویان صدیق صدیقی وی د لس نومان وزیرانو معرفي کېدو سره د حکومت کابینه تکمیل شوه. د هیواد جمهور رئیس محمد اشرف غنی د جلا فرمانونو له لارې د کابینې پاتې غړی په لاندې ترتیب تعین او د تایید رایه ترلاسه کولو لپاره د ملي شورا ولسی جرګې ته معرفي کړل. اول محترم بشیر احمد تیانج د کار او ټولنیز د چارو وزارت د نوماند په توګه، محترم نثار احمد غوریانی د صنعت او سوداګرۍ وزارت د نوماند په توګه، محترم قدرت الله زکی د ترانسپورت وزارت د نوماند په توګه، محترمه محسومه خاوري د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د نوماند په توګه، محترم انورالحق هدي د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د نوماند په توګه، محترم محب الله صمیم د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت د نوماند په توګه، محترم فضل احمد معنوي د عدلیې وزارت د نوماند په توګه، محترم نور رحمان اخلاقی د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د نوماند په توګه، محترم عباس بصیر د لوړو زده کړو وزارت د نوماند په توګه، محترم سید سادات منصور نادری د سولې په چارو کې د دولت د وزیر په توګه. دا سی ویل کېږي د غلس نومان وزیران د ملي مصالحې د عالي شورا د رئیس ډاکټر عبدالله لخوا ولسمشر غنی ته معرفي شوي دي. د ولسمشر غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله ترمنځ د سیاسي هوکړې له مخې د عبدالله عبدالله کسانو ته په حکومت کې پر غونډې ورکولو هوکړه شوې وه. لست کاسره فسیاسیون بر حکومت افغانستان تسلیم داده شده، سر از اون لست مشوره ها صورت گرفته، ارزیابی های هم صورت گرفته، شرایط را که حکومت این بار بر کابینه داره تلاش شده تا حد او شرایط عملی شوه. مسئله شایسته سالاری از این هاست، مسئله وزن سیاسی بودن از این هاست. از لست 20 چند نفره که بر کابینه نهایی شده اعتداد زیادش او میارها را پوره میکنه، در او شک نیست. در این مرحله حکومت افغانستان لست نهایی کرد که یکی از مسئولیت های جدی حکومت افغانستان بود در حکومت. ما امیدوار هستیم که بعد از اینکه به ولسی جرگه میره اونا هم رای اعتماد یا رای یا وزیرای حکومت افغانستان هم مورد تایید خود قرار بده. تر دې مهال یاد وزیران د حکومت لخوا ولسی جرګې ته نه دي معرفي شوي او د ولسی جرګې غړي د اوړي په رخصتۍ تللي دي. د افغانستان د چارې ادارې رئیس فضل محمود تر دې وړاندې ویلي وو چې نومان وزیران به ډېر ژر د باورۍ لپاره ولسی جرګې ته معرفي شي. ولسمشرۍ ماڼۍ په داسې حال کې د خپلې کابینې پاتې غړي ولسی جرګې ته معرفي کوي چې اوس مهال د جرګې غړي د اوړي په رخصتۍ موږ دي او ټاکل شوي چې د رخصتیو تر ختمېدو وروسته دغه نومان وزیرانو ته د باور یا نه باور رایې د ورکړې لپاره سندونه کېږدي.